السلام علیکم سٹوڈنٹ کنفیشن ممبرز سنگه یا تاسو ټول ښه یې ها نو زه اوس خپل دا مین ټاپک ته راشم چې زه د خماریانو او د هغوی دا پانچې چمچې زما مطلب دا سپورټنګ ممبرز چې دي که نه دوی ته دا میسج ورکول غواړم چې تاسو خو په سوشل میډیا باندې ډېر اوچتېږئ او ځان خوشحالوئ او ډېرو جنکو پسې خبرې وکړئ کنځلې مرتلا وکړئ لکه تاسو چې دي که نه د بوایز اوورآل د اوورآل بوایز مینټلټي چې ده که نه هغه نیګیټیو سینس کې پرزینټ کړه او دې جنکو کې ستاسو خوریانې هم راځي خیر دې پوه شوم ښه نو تاسو ما ته دا خبره کلیر کړې چې تاسو بیا عمدې تورو عمدې شپږنو پسې بیا یونیورسټو او په لارو کوڅو کې ګرځئ نمبر یې ترېنه غواړئ انباکس ورته کوئ مړ کېږئ بیا ورپسې بیا خو درته عمده تورې او شپګنې بیا درته شهزادګۍ ښکاري سو خبره دا ده که نه چې تاسو پلیز لږ ریئلټي اکسپټ کړئ اور وروڼه ځان کې مه بلوئ اور دې سو کالډ کنفیشن نه څه نه جوړېږي ښه بچو اوکې الله خوشحاله کا سټی بلیسډ الله حافظ